مسألة که یو څوک سهار د خوب څخه ناوخته راویښ شو، پس له اودس تازه کولو څخه تر لمر ختو پورې دونه وخت پاته وو چې فقط یوازې دوه رکعاته فرض ادا کولای سي، نو د سنت لمونځ پرېږدي او فرض دې ادا کړي. او ځینې علما کرام وایي چې د لمر تر راختلو وروسته دې دوه رکعاته نفلي لمونځ ادا کړي، الله عز وجل بدته هغه د سهار د سنتو ثواب ور په برخه کې. نهمه مسأله، که یو چا د لمانځو پرېښولو یا بې لمانځۍ څخه توبه وکړه او دا عزم یې وکړي چې په آینده کې به هیڅ لمونځ پرې نه ږدم، نو باید د هغه قضا سوو لمانځو قضا هم راوړي. لسمه مسأله، که د یو چا څخه یو یا څو لمنځونه قضا سوه او د هغو د قضا راوړلو دپاره یې وخت نه کوي پیدا، نو د مرګ په وخت کې پر ده دا واجب او لازمه ده چې د دغه قضا سوو لمنځو په فدیه ورکولو وصیت وکړي، او که د دغه فدیه وصیت ونه کوي ګناهکار دی. وروڼو، اوس به د سجده سهو احکام درته بیان کړم. پوښتنه، که یو څوک په لمانځه کې خطا وتی څه به کوي؟ جواب، که یو څوک په لمانځه کې داسې خطا وتی چې د لمانځه د جنس څخه یو شی زیات کړي، مثلا دوه واره رکوع وکړه، یا یې یو رکعت زائد وکړي، یا یې یو واجب پرېښاوه، مثلا د الحمدلله ویل، یا یې د سورت ویل پرېښول، یا یې اوله ناسته پرېښول، یا یې په ناسته کې د التحیات ویل پرېښول، یا یې په ویترو کې دعای قنوت پرېښول، یا یې د اخترو تکبیرونه پرېښول، یا امام په خفیه لمنځو کې په جهر سره قرأت ووایه، یا یې په جهریه لمنځو کې خفیه قرأت ووایه، په دغه ټولو حالاتو کې به سجده سهو کوي. پوښتنه، سجده سهو څنګه کیږي؟ جواب، د لمانځه په آخره ناسته کې پس له التحیات ویلو څخه یوازې وراسته طرف ته سلام ګرځول کیږي، پس له سلامه دوه سجدې کیږي، پس له سجدو څخه بیا التحیات درود او اللهم ربنا ویل کیږي، او بیا دواړو طرفو ته سلام ګرځول کیږي. پوښتنه، آیا د امام په خطا وتلو سره پر مقتدیانو هم سجده سهو واجبیږي؟ جواب، هو، د امام خطا وتل پر امام او مقتدیانو پر ټولو سجده سهو واجبوي. پوښتنه، که امام د خطا وتلو سره سره سجده سهو ونه کړه، مقتدی یا مقتدیان به څه کوي؟ جواب، که امام سجده ونه کړه، مقتدیان به هم سجده نه کوي. پوښتنه، که مقتدی په لمانځه کې سهو سو، آیا پر ده سجده سهو واجبیږي؟ جواب، یا د مقتدی په سهو او خطا وتلو سره نه پر ده سجده سهو لازمیږي، نه د ده پر امام. او اوس به د دغه سجده سهو په باره کې یو څه متفرقه مسائل درته بیان کړم. اوله مسأله، که یو چا د لمانځه ټول واجبات یا یو واجب په سهو سره پرېښاوه، سجده سهو پر لازمیږي، او د دغې سجده سهو په ادا کولو سره یې هغه ناقص لمونځ پوره کیږي. او که پر یو چا سجده سهو لازمه سوه او وې نه کړه، هغه باید بیرته لمونځ راوګرځوي. دوهمه مسأله، که د لمانځه د فرائضو څخه یو فرض په هیره سره پاته سو، لمونځ نه صحیح کیږي او باید بیرته د سره راوګرځول سي. دریمه مسأله، که یو چا په هیره سره تر سلام ګرځولو د مخه سجده سهو وکړه او بیا یې دوهم وار التحیات درود او دعا وویل او بیا یې سلام وګرځاوه، دا پروا نه لري او لمونځ یې صحیح دی. څلورمه مسأله، که یو چا د فرضو په اولو دوو رکعتو کې د الحمدلله سره سورت ونه وایه، په دوو آخرو رکعتو کې دي د الحمدلله سره سورت ووایي، او که د فرضو په اول یا دوهم رکعات کې د الحمدلله سره سورت ونه وایه،
بیا دی هم د دوو اخیری رکعتو څخه په یو رکعت کې د الحمدلله سره صورت ووای. خو په دغه دواړو حالاتو کې باید سجده سهو وکړي. او که یو چا د فرض په څلورو سره رکعتو کې د الحمدلله سره صورت و نوای په اخر کې باید سجده سهو وکړي. او په دغه سجده سهو سره یې د لمانځه جبیره کیږي. خو البته دغه ټوله د هیرې او سهوې په حالت کې دي. او که څوک په قصد سره دا کار وکړي هغه باید بیرته لمونځ راوګرځوي. پنځمه مسئله، د نفلي سنت او واجب لمانځه په ټولو رکعتو کې د الحمدلله سره سورت ویل واجب دي. که د دغو لمانځو یعنی نفلو سنتو او واجبو په یوه رکعت کې سورت ویل پاتې سي سجده سهو واجبیږي. شپږمه مسئله، که یو چا الحمدلله وویل او بیا په فکر کې سو چې کم سورت ووایم، او دا فکر یې دونه اوږد سو چې دغه د فکر په وخت کې درې واره سبحان الله ویل ممکن و، سجده سهو پر واجبیږي. اوومه مسئله، که یو څوک په آخره ناسته کې پس له التحیات ویلو په فکر کې سو چې دا یې اوس درې رکعت لمونځ وکړي که څلور، او په دغه فکر کې د درې واره سبحان الله ویلو پر اندازه پټه خوله کښېنستی او وروسته یې په یاد ورغله چې څلور رکعت لمونځ یې کړی دی، په دغه صورت کې هم سجده سهو پر لازمه ده. اتمه مسئله، که یو لمونځ کوونکی د الحمدلله او سورت ویلو وروسته په فکر کې سو او دا فکر یې د درې واره سبحان الله ویلو پر اندازه اوږد سو، سجده سهو پر لازمیږي. دغه رنګه که د قراءت ویلو په وخت کې یا په آخره ناسته کې یا د دوو سجدو په مابین کې پر دغه اندازه په فکر کې سو، هم سجده سهو پر لازمیږي. نهمه مسئله، که یو څوک د درې رکعتیزه یا څلور رکعتیزه لمانځه په اوله ناسته کې دوه واره التحیات ووایي، یا تر التحیات ویلو وروسته درود شریف تر علی محمد پورې په هیر سره ووایي، او بیا یې په یاد سوه چې دا خو اوله ناسته ده باید ولاړ سم، او ولاړ سو. د لمانځه په آخر کې باید سجده سهو وکړي. لسمه مسئله، په نفل یا سنت لمانځه کې که په اوله ناسته کې د التحیات سره درود شریف وویل سي سجده سهو نه لازمه وي. دغه درود ویل فقط په فرض لمانځه کې د سجده سهو لازمونکی دی، مګر هو د التحیات په دوه واره ویلو سره په نفلو او سنتو کې هم سجده سهو لازمیږي. یولسمه مسئله، که یو څوک په هیره سره په ناسته کې د التحیات پر ځای الحمدلله یا بله دعا ووایي، سجده سهو پر لازمیږي. دولسمه مسئله، که د سبحانک اللهم پر ځای دعای قنوت وویل سي یا د فرضو په دوو آخرو رکعتو کې د الحمدلله پر ځای دعای قنوت وویل سي، سجده سهو نه واجبیږي. دیارلسمه مسئله، که یو څوک په څلور رکعتیزه لمانځه کې په اوله ناسته کې نه کښېنستی او د ولاړې و طرف ته یې حرکت وکړي، خو د دغه حرکت کولو په وخت کې یې ورپه یاد سوه چې دا دوهم رکعت و باید کښېنم، او دی نو اوس نو دی خپل حال ته وګوري که و ناستې ته نږدې و کښېدینی او سجده سهو هم نه ده پر لازمه، او که ولاړې ته نږدې و نه دي کښېني، هغه نور لمونځ دي پوره کړي او په آخر کې دي سجده سهو وکړي. څوارلسمه مسئله، که د یوه لمونځ کوونکي څخه آخره ناسته هیره سوه او د ولاړې و طرف ته یې حرکت وکړي او ودرېدی تر څو چې د پنځم رکعت دپاره یې سجده نه وي کړې، چې هر وخت یې ناسته ورپه یاد سوه بیرته دي کښېني او په آخر کې دي سجده سهو وکړي، او که پس له هغه څخه چې د پنځم رکعت دپاره یې سجده وکړه ورپه یاد سوه